Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to Home of Biology. The class 11th biology da dream number chapter de badi ki new topic the enzyme action or catalysis. Chi enzyme action mangai to ho chi enzyme chi de aga basil ki maujood de nawaz da enzyme chi kar basil ki maujood de mangai wa chi de 2000 wala de 3000 puri ya de 4000 puri enzyme chi de na maujood de خوز دا انزائم چی دے کارسن کئی او کل چی دے با ریاکشن کی حصہ والے انہوں دے کیٹالائزس چی دے ایز کیٹالائزسٹ یا کیٹالائزس دا ریاکشن چی دے دے سنگ کئی پا سادہ والا بازو کی دا خبر دا چی انزائم پسیل کی سکئی او دا دا کارس دے نو دا ایکشن اب انزائم ڈیپینڈ آن ایٹ سٹرکچر پارٹیکولرلی دا سٹرکچر اب ایکٹیو سائٹ وز یو انزائم چی دے منگا وہ جو انزائم کارسن کئی نو دا خبر چې کله موږ کوو نو دا خبره انحصار کوي چې دا انزایم دا سټرکچر چې دی هغه څنګه دی او دویم نمبر خبره دا ده په انزایم کې موږ دا ویلو چې کله دا انزایم په دې سیل کې موجود دی او د انزایم ته چې کوم سیز اټیچ کیږي او کوم ځای ته اټیچ کیږي نو هغه ته موږ وایو اکټیو سایټ چې کله موږ خبره کوو چې انزایم اکشن څنګه یا انزایم کار څنګه نو دا خبره په دې باندې انحصار کوي چې د انزایم د اکټیو سایټ څنګه دی او د انزایم دا سټرکچر څنګه دی نو انزایم سټرکچر چې څنګه جوړ شوی دی او د انزایم اکټیو سایټ چې څنګه دی نو هغه ځانله د هغې په مناسبت باندې ځانه سبسټریټ چې دی نو هغه ګوري چې څنګه سبسټریټ وي نو هغه سبسټریټ له چې دی هغه سپیسیفیک انزایم به ځي او هغې ته چې دی هغه اټیچ کیږي نو دیر آر تھری ویز آف تھینکینګ اباؤټ انزایم کیٹالایسس نو چې کله موږ د انزایم اکشن خبره کوو نو د دې درې طریقې دي مطلب دا دی چې انزایم چې کار کوي نو دی په درېو طریقو باندې کوي نو اولنی به موږ والو ریئکشن میکنیزم چې دی کله ریئکشن کوي نو د هغې طریقه چې ده هغه څنګه ده نو ان انزایم کیٹالایز ریئکشن پس د سبسټریټ بایند ټو انزایم ټو فارم انزایم سبسټریټ کمپلیکس اولنی خبر ده انزایم په سیل کې موجود دی الله پاک نیچرلی پیدا کړل د خپل کار دپاره نو چې کله موږ څه وخورو موږ چې مالیکیولز دي یا زموږ سره پارټیکلز دي یا خوراک دي د هر څه لاړو دي سیل ته نو چې کله دې سیل ته لاړو دا پارټیکل څه کنورټ شو نو اوس دغه پارټیکل چې زموږ سره دي دا زموږ سره سبسټریټ دي نو اوس دا یو پارټیکل لپاره چې دی یو انزایم دی نو چې کله دې انزایم د دې سبسټریټ سره اټیچ شو نو اوس دا بوشو یو انزایم شو او یو هم زموږ سره دی سبسټریټ شو نو دا یو کمپلیکس جوړ کی نه غي ته مونږ وایو انزایم سبسټریټ کمپلیکس دین د سبسټریټ از کنورټډ انټو پروډکټ وایل اټیچ ټو انزایم اینڈ فاینلی د پروډکټ از ریلیز نو اوس چې کله دا انزایم راغی او دې سره سره سبسټریټ راغی نو دا انزایم دا چلو کې د خپل اکټیو سایټ سره دا سبسټریټ چې دی دا اټیچ کی او چې کله دا سبسټریټ راغی د انزایم د اکټیو سایټ ته اټیچ شو اکټیو سایټ هغه ته وي په کوم سایټ باندې دا سبسټریټ سره اټیچ کیږي نو دا سبسټریټ راغی او دا د انزایم سره اټیچ شو نو دا انزایم دا چلو کې چې دا سبسټریټ چې کوم دی سره اټیچ شوی دی نو دا وړوړو ذراتو ته بدل کی او چې کله وړوړو ذراتو ته بدل کی نو دی چې دی بیا اوزي او چې کله بیا اوزي نو هغه پروډکټ چې دی هغه لاړو او انزایم چې دی نو هغه په خپل ځای باندې چې دی پاتې شو نو دا او ریئکشن میکانیزم چې انزایم چې دی د هغې د ریئکشن طریقه چې ده ناقصه ده بل به موږ خبر وکړو چې انزایم اکشن څنګه کوي نو موږ به د دې مالیکولر جیومیټري خبر وکړو چې د انزایم چې دی دا څنګه جوړل یا د کوم اکټیو سایټ دی په کومې چې دی سبسټریټ ته اټیچ کیږي نو دا څنګه جوړل نو ان سم انزایمیټک ریئکشنز د سبسټریټ پیټ انټو د اکټیو سایټ اف انزایم لایک ا کی پیټینګ انټو ا لاګ په دې کې بل طریقه ده دا سبسټریټ چې کله دی انزایم د اکټیو سایټ ته راشي د دې مثال د سیل کې د تالې او د چابي چې د هرې تالې لپاره چې خپل چابي په چابي باندې مخصوص تالې چې دا نغه کولاوي نو دې مطلب دا شو د انزایم لچیکل د سبسټریټ راشي نو دا بالکل پکس وته ټیچ شي په دې کې س چون مونږ جوړ په وختو کې چون وایو یا په خالی سپیس چې دی یا امټي سپیس په دې کې بالکل پاتې نشي دا بالکل پټ ورشي چې کله پټ وراغه نو دا سبسټریټ مالیکول از بروکن داون ان د اکټیو سایټ اینڈ کنورټډ انټو پروډکټ نو په دغه کې اکټیو سایټ کې دا سبسټریټ چې دی د پروډکټ ته بدل شي خو دې لا وسله وته نه دی په دې اکټیو سایټ کې د پروډکټ ته بدل شو خو دې ډایرکټ نوزي چې کله موږ د مالیکولر جیومیټري خبرو کوو د اکټیو سایټ په اړه خبره کوو نو چې شي اف د باند of the substrate is to be broken that bond might be stretched by the enzyme making more likely to be break نو اوس چې کله سبسټریټ پارټیکل دا بدل شو پروډکټ دا بدل شو نو ضروری ده چې دا پروډکټ او دا سبسټریټ د انزایم د اکټیو سایټ لاړ شي خو په دې کې دا خبره ده چې کله موږ د مالیکولر جیومیټري خبره کوو نو د دې سبسټریټ او د انزایم چې دا کوم اکټیو سایټ دی
نو د دوی په منځ کې چې دی بانډي اوس د پروډکټ د سبسټریټ چې دی پروډکټ ته بدل شو خو د انزایم دا چل کوي د سبسټریټ ځان ته چې دی اټریکټ کوي ځکه چې د دې دواړو په منځ کې یو بانډ چې دی هغه نیچرلي چې دی هغه جوړ شوی دی نو انزایم آلسو کین میک د لوکل کنډیشن انسایډ د ایکټیو سایټ کوائٹ ڈیفرنٹ فرام دوز آؤٹ سائڈ سچ ایز پی ایچ واٹر کانسنٹریشن ایٹسیٹرا سو دیٹ دا ریئیکشن از مور لائکلی ٹو ہیپن وس انزائم چکر دا پروڈکٹ پری دی نوس دا کم ایکٹیو سائٹ چی انزائم دے نو دا دیس کنڈیشنز دی آ کنڈیشن چی دی آغا پا دی ایکٹیو سائٹ کی یو شان دی او دا انزائم دا باہر دا کنڈیشن چی دی بل شان دی لکر پا دی کی زوم سر تا اوبو خبر رازی پا دی کی زوم سر دا ایسیڈیٹی او دا بیس خبر رازی او په دې کې چې دی نور داسې کنډیشن چې دی د ایکټیو سایټ چې دی کېدی شي که د ایکټیو سایټ د انزایم چې کوم ایکټیو سایټ ته کومې چې د سبسټریټ اٹیچ شوی دی که د کنډیشن بالکل نارملی او بانډ بریکنګ چې دی هغه د اوکی او واټر کنسنټریشن او پی ایچ وغیرہ دا هر څه بالکل نارملی دا سبسټریټ بهر چې دی هغه ته اوکی که پرس که د کنډیشن چې دی هغه نارمل نه نو د انزایم چې دی دا په بانډ باندې چې دی ځان سره رانیولې او وروسته چې دی نو دا سبسٹریٹ چکل پروڈکٹ بدل شي او بانڈ بریکنگ چکل وشي نو دے دا سبسٹریٹ چې ځان ارتاو کی او دے چې ان چینج چې هغه پاتې شي درېمه خبره دا انرجی چینجز انرجی چینجز مونږ له ته وایو چې کله ریاکشن سٹارټ کیږي نه دا غته پاره دی انرجی ضرورت ته هغه ته مونږ ایکټیویشن انرجی وایو وس انزایم دا کار کوي چې د ایکټیویشن انرجی چې دا هغه کمی هو سبسٹریټ زوم سره راغی د انزایم د ایکټیو سایټ ته اٹیچ شو نو اوس په دې کې انرجی بس چل کوي دا انزایم چې زوم سره کم دی نو دے بعد ایکٹیویشن انرجی سر سکے ذکر چی ایکٹیویشن انرجی منگا دے تو ہوئے چی کل کیمیکل ریاکشن سٹارٹی گی نو داگے دا پار انرجی بکار ہے گی تو منگا ایکٹیویشن انرجی ہوئے نو اس پدا انزائم سی چل کئی نو دے وے اپ انزائم ایکشن کین آلسو بی شون بائی کنسیڈرنگ دی انرجی چینجز دے ٹیک پلیس ڈیورنگ اے کیمیکل ریاکشن انزائم چی کل خپل کار کئی نا خبا دی بانی ہم ڈیپینڈ کئی انرجی چی دا دے انزائم چی دے دے پا سون انرجی چی دا دے کنورٹ کولے شی انرجی چې دا دی هغه لوور کولی شي نو دا خبره پکې هم ده که انزایم چې دی هغه لري قابل نه دی هغه ایکټیویشن انرجی چې دا هغه نشي ورکولی نو دا بیا سبسټریټ چې دی نه هغه بیا پروډکټ چې دی بیا نه بدلیږي سپوز ا ریئیکشن ویئر دا پروډکټ هیز لوور انرجی دین دا سبسټریټ سو دا سبسټریټ نیچرلی ټرنز انټو پروډکټ اٹ مینز دیٹ دا ایکویلیبریم لائز ان دا ډایریکشن آف دا پروډکټ اوس خبره دا ده انزایم ایکټیو سایټ دی له سبسټریټ راغی وس سبسٹریٹ انرجی چې دا هغه یو شان ده او وس دا سبسٹریٹ چې کله پروډکټ ته بدلیږي نو په هغه وخت کې دا انرجی چې دا بل شان ده نو په دې کې یو بیلنس چې دی هغه بالکل پاتې شي لکه سبسٹریٹ چې دی د انرجی زوم سره سیوا ده او چې کله دا پروډکټ بدل شو نو دا هغه انرجی کمه ده نو په دې کې یو ایکویلیبریم چې دی هغه سټیبلیټی راشي او دا انرجی چې کوم ایکویلیبریم دی مطلب دا چې دا بالکل هغه مساوي حالت ته راشي بالکل نیچرلی دا هر څه چې دی زوم سره کیږي او سبسټریټ چې دا بالکل خپ قلر باندې چې دی نه هغه پروډکټ چې دی هغه بدل شي لکه څنګه مو چې سپوز او ریئیکشن لکه پرته کوم سره ریئیکشن کیږي ویئر دا پروډکټ هیز لوور انرجی لکه وو سبسټریټ نو پروډکټ جوړي خو دا پروډکټ انرجی چې دا هغه ډیره زیاته کم ده دین دا سبسټریټ لکه انرجی دا سبسټریټ انرجی سی واده خو دا دین چې کم پروډکټ جوړي دا هغه انرجی کم ده نو بیا بس چل کیږي سو دا سبسټریټ نیچرلی ټرنز انټو پروډکټ نو دا سبسټریټ چې دی دا قدرتي لوړ څنګه چې ما وی دا خپ قلار باندې چې دی پروډکټ بدل شي اټ مینز دیټ دا ایکویلیبریم لایز ان دا ډایریکشن اف پروډکټ یو ایکویلیبریم چې دی هغه بالکل مساوي حالت ته راشي پروډکټ چې دی بدل شي دا سبسټریټ بیفور چینجینګ انټو پروډکټ مس اوورکم ان انرجی بیریئر کال ایکټیویشن انرجی وو سبسټریټ چې کله پروډکټ بدلیږي نو دا به انرجی خیال ساتي چې انرجی زما سره کمه ده که نه زما سره انرجی چې دا هغه سیوا ده که انرجی کمه وي نو ما تاسو وایو چې نه نیچرلي چې دی بیا زما سره بدلیږي دا د انزایم کمالات دي د لارجر ایکټیویشن انرجی سلوور ویل بی د ریئیکشن و زما سره ایکټیویشن انرجی ډیره زیاته ده د دې مطلب دا دی چې انرجی به زما ریئیکشن چې دی هغه به زما سره ډیر زیات زر کیږي خو په دې چې څه وایي چې انرجی تا سره سیوا ده او ریئیکشن چې دی نه هغه بیا زموږ سره سلو کیږي دا ولی بیکاز انلی ا فیو سبسټریټ مالیکیول ویل بای چانس هیو سفیشنٹ انرجی ټو اوورکم د ایکټیویشن انرجی بیریئر دی مطلب دا دی مونږ چې کوم سیزنو خو دا سیل تلاټ شي مختلف قسم سبسټریټ مونږ دی ته وایو انزایم راځي دې سره اٹیچ کیږي نو د هر سبسټریټ د انرجی حالت چې دی هغه بدلی
هر سبسټریټ چې دی لکه سونه سبسټریټ چې په دې سیل کې دنه موجود دی د ټولو د ان اکټیویشن انرژي چې دا یو شان نه دی د چا اکټیویشن انرژي چې دا غزيات دی د چا اکټیویشن انرژي چې دا کم نه بدیږي کې هیلپ سوک کوي نو بدیږي کې هیلپ شي کوي د انزایم ول هیلپ کوي خاص کر دې چې کم اکټیو سایټ دی که انزایم ول هیلپ نه کوي نو د سبسټریټ نیچرلی چې دی د پروډکټ چې دی بدلیږي انزایم ریډیوسز د ان اکټیویشن انرژي ایز ا ریزلټ د سبسټریټ کوئیکلی کنورټډ انټو پروډکټ اوس یو سبسټریټ دی د انرژي ډیره زیاته پکار ده اوس انرژي نشته نو دا انزایم دا چلو کې د انرژي ورکړي اکټیویشن انرژي ول ورکړي او سبسټریټ چې دی نه هغه پراکټ چې دی بدل کړي بس په دې کې یو اگزامپل مونږ والو چې کنورژن اف هایډروجن پر اکسایډ انټو واټر ان اکسیجن نیډ 86 کیلو جول پر مول اکټیویشن انرژي لکه اوس موږ سره ریئکشن کیږي زموږ سره هایډروجن پر اکسایډ دی هایډروجن پر اکسایډ کې ډیکمپوزیشن کیږي د دې بانډ ماتیږي دا واټر د بدلیږي او اکسیجن ته بدلیږي دې له سونه انرژي پکار ده دې له 86 کیلو جول پر مول اکټیویشن انرژي پکار ده وداؤټ انزایم چې انزایم مو سره نه وي نو دې له سونه انرژي پکار ده 86 کیلو جول پر مول بټ ان د پریزنس اف انزایم کیټالایز اٹ ریکوایرز 1 کیلو جول پر مول اکټیویشن انرژي خو چې کله هایډروجن پر اکسایډ کې ډیکمپوزیشن کیږي ډیکمپوزیشن پکې کیږي دا واټر او اکسیجن ته بدلیږي او په دې په مد د دې په موجودګۍ کې چې دې ډیکمپوزیشن په موجودګۍ کې انزایم نشته نو دې له 86 کیلو جول پر مول انرژي پکار ده خو چې کله انزایم موجود دی نو دې له بیا سونه انرژي پکار ده 1 کیلو جول پر مول اکټیویشن انرژي او د انزایم څوک دی دا کیټالایز دی اوس یې کوي چې انزایم نشته نو 86 کیلو جول پر مول انرژي پکار ده خو چې انزایم موجود دی نو 1 کیلو جول پر مول انرژي چې دا هغه پکار ده د انزایم د موجودګۍ د وجې نه 85 کیلو جول پر مول انرژي چې دا هغه کم شو نو دې ته ویل کېږي اکټیویشن انرژي او دا د انزایم کمالات دي ریئکشن ته تاسو وګورئ هایډروجن پر اکسایډ چې دی وداؤټ انزایم چې دی بدل شوی دی 96 کیلو جول پر مول او چې کله هایډروجن پر اکسایډ کیټالایز انزایم پکې راغی نو 1 کیلو جول پر مول انرژي دا غلګېدل نو دا وو انزایم اکشن اور کیټالایزز زه امید کوم بلی تاسو پوه شئ خو بدی کې دا یو اکټیویشن انرژي دا اکټیویشن انرژي مونږ دی ته وایو هغه انرژي چې د ریئکشن سٹارټولو لپاره پکاري انزایم او سبسټریټ چې کله یو بل ورشي ریئکشن سٹارټيږي دا هغه ریئکشن چې کله سٹارټيږي او انرژي چې بدیږي کوم ضروري ناګه د اکټیویشن انرژي وایو نو دا پاستیر بیولوژي وا دا انزایم اکشن او ان شاء الله به دې بس کوم نوټ اپ کوم دی هغه زو ډیر زرا اپلوډ کوم که پوښیوي نو خپل فیډبیک مله ضرور راکړئ. ټانکیو ډیر مننه.